السلام علیکم. زما نوم عالمگیر خان جعفر دی او زه د ضلع موسی خیل اوسیدونکی یم. نو په کوټه کې زموږ کور دی، علاقه د غریبه علاقه ده. ی خامخا به یو کار کوو، نو زما په هغه حواله زما یو ملازمت هم شته، زه ملازمت هم کوم. نو دا زما تعارف دی. سر بلستان کې قبایلي دشمنان دي او څه جرګې هم د دې د وجې غوروار دې ته په کوم نظر ته ګورې دا جرګو قبایلي دشمنان؟ قبایلي دشمنان په پخوا خو به هم موضوع، لیکن نن سبا کې قبایلي دشمنان دور نشته. نن سبا کې ګړ دی یو خو ذاتي اناد دی او یو بزنس د مځکې یا د مکان یا د دکان پر پیسو جنگ وي، مطلب مجموعه د پیسو دی. اوس نن سبا کې اول دا نه نو اول به نو په غیرت باندې په عزت باندې په بل شي به مجموع نه وو. نن سبا کې پر هغو باندې کم دی اوس هم شته، لیکن ډېر جنګونه پر پیسو او پر مځکو او پر جایدادو دي. دا پیسو د وچې څه جګړې کېږي یا څه هغه کېږي د دې لپاره ستا تجاوز دی؟ د پیسو دپاره زما دا دی چې کوم کاروباري خلک دي، کوم خلک کاروبار کوي، له پراپرټي سره ریلیټډ دي یا بل دي یا په هغه علاقه کې پراته مشران دي. نو د پیسو په والا هغه د کښېني له هغه سره کوم یو حساب کتاب دی، د چا پر چا پیسې باندې وي، د چا کم وي، چا زیاتې وي، هغه د خپل سره ادایګي سره وي. او نور که داسې قبایلي نورې بندي، نو دغه ځای د مشرانو د سپین ږیري چې کم دي، نو دا نه خامخا نه دي. موږ به خامخا ملک صاحب ته ګورو، لیا به سردار صاحب ته ګورو، لیا به بل ته ګورو، بل څه کول ته بهر یو په کار هر سړی یو کردار پکې داسې. اور موږ اوریدل دي ته ریټایر شوې، بیا تر سیاست خوا ته راځي. سیاست کې به ستا څه کردار دی؟ دا موجوده سیاستداران څه عوام ډېر تنګ، که ته سیاست ته چیر راغلې او ستا اراده شته، ستا به څه کردار دی عوام دپاره؟ زه په خپله انشاءالله الله پاک ته دونی ژوند راکړي، زه په خپله په ګرد زندگی به په سیاست کې انشاءالله نه ودرم. نو اور سماجی اولی سمجھ اور ستار ډیر شه خدمات دي، خاص کر په علاقې کې بیا د مسکینانو غریبانو لپاره ډیر شه خدمات دي. دې په حالت یو سنټر یو اداره جوړېدل غواړي. یار په دې حواله زه خپل خو یو داسې خدمات نه سپرم نه، ما دا شی جوړ کړی دی. البته زه کوشش کوم همیشه او خلکو ته میاب نیم چې بای راسي دا د علاقې لپاره د ضلع لپاره په ترقی او کار وکړو، په ګډه وکړو. هر یو خپل علاقې لپاره کم سے کم یو څه ترقی او کار وکړي. نو باید دا ایریا زموږ ډېر پسماندہ ده، نو دا ترقی وکړي، خوشحالي ته راسي. او بله خبره ده، ترقی او خوشحالي چې راسي نو د یو سړي غل نه راځي. هر سړی چې دا غریب سړی دی هغه هم پکې آبادي شي. ولې خلکو له خپل ایریا څخه کوم په انګریزانو کوم کمیونټي سیستم باندې جوړ کړو، هغه جوړ سوم سونه خوند یې واخیستو. نو په خپله خپل زندگی خوند واخه، تا له کوچني خبره دونې بوج کړي خلکو کوم سي ولایز خلک دی هغه خوله ده د معاشري له ترقی څخه خوند اخلي. چې کوم سي ولایز دی هغه اوس هم پر 50 روپۍ او پر ډبره او په پالتو لغاز او پر پالتو شي باندې سره جنګیږي. اور ستاسو کوم سماجی خدمات دی؟ دې لپاره تاسو څوک سپانسر کی که یا ته خپل خپلې مدد آپ کې دی؟ تا سماجی خدمات غریب عوام ته کې لپاره ته خپل کار کې زما خو زما خو زه داسې نه وینم. ما ذاتي الله پاک ستاسو کور ودار کې ما داسې سماجی خدمت خو زه نه وینم. نو البته زه تا وینم چې باید هر ځای هر انسان ته چې ته څوني له وسه یې کېږي هغه د دوکې انسانیت د بل خدمت وکړي، کوشش وکړي چې خلک د سیولایز خواته راولي بجای دانه سروې جنگي سره نورې سره اخته کی خپل ترکی وا افته ایزان دي. او بیا زما خلکو مې خاص یو د خلکو مسله دا ده چې نن سبا کې چې چا سره 2 روپۍ 5 روپۍ زیاتی شي، پیسې زیاتی شي، دغونی مسلې ځان لپاره پیدا کوي. نو باید زم لدخ شي خیال وکم، بل سره دم خیال وکي، بل سره دم خیال وکي. اور اخر سوال ملک صاحب، سردار صاحب صاحب غاری خاص کر بلوچستان د ځوانان د پاره ستا څه پیغام دی؟ اور بلوچستان د عوام په سپی کې سم عوام دی تیر ماش ته څه پیغام؟ زما د دې پاره دا پیغام دی خپل تعلیم ته ډېر کې ډېر تعلیم ته توجه ورکي او دین ته توجه ورکي. نو د ترقی خواته توجه ورکي، د علاقې د خوشحالۍ لپاره، د ملک لپاره او هر شای د ګوري چې بای دا ټیم موږ ملک پاکستان څونی شایسته ملک دی چې یو جنگ بغیر موږ دونی وطن دونی په دغه ځای لاړو. چې نن موږ یو پاکستان په صحیح معنی پاکستانی وخت روان دی، موږ عالمی سطح باندې دونی پور روان یو ورځ په ورځ. پخوا به مخالفت وو، لایق وو، له هاخوا له هاخوا مخالفتونو ختم شو. عالمی لیول بل دی پاکستان دونی روان دی. انشاءالله د قرضې به
په سوالو الټا ورته یی دا به د مردر ختمو او پاکستان به انشاء الله معاشي ترکشین نو مهرباني الله وکړي.